لا تسمعوا پخوانو وسوئی والغو فی ابی فیدی خبری کوئی پمارا دیکی چیزا وانو پغوگو لگی چرتا نکبیا خبر پغوگو لگی دا نیمگلیو لگی دا اوہو ایدا خوی پکی بلا راو وقت دا بنا ندا دا قضا خبر دا خود تا بول شوی خبر دن داوری دی رزان بایی پوا کرے چیزا سوئی نو دا وسن دی نو زی معلوم هدف پیجانا دی طریقہ بانی الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض الله پیغمبر سره جنگی نو دای سزا ده الله پیغمبر سره جنگی کی داو پیجندا څوک دی انت به هغه څوک دی چې هغه کې نه سره راکاو دا دې خدا قدر دی نور دې چې ډاکه څوک نه کیدایت به بیماری پاتې شي یحاربون الله د الله د حکم نه خبر د پیغمبر د حکم نه خبر شو داګه پناګه د خلاف کوي انورم ځا سره راټینګي پیغام کې ځا سره راټینګي خلاف د پیغمبر تا خادای کې راټینګي ځا سره خلاف د پیغمبر تا په دې طریقه باندې وکړو او دا شانته په معاملاتو کې مجلسونو کې یحاربون الله ورسوله اپا ملکی فساد خوری دا معلوم که گنداو پیجن چی دیو پیجن نوایات با پخپل پاگا باندی لگی چی سوک پی پوشی کنا پیدل ایده چی دا هدف دا دی دا دی نو آگا پخپل زن سروچت کی دا دی جماعتا ہوئی زدی کیستیم نو یقینی دا کنا تا تمیر تپی پوشی بل پنده پیدل تپی پوشی دا زمان مرض ما تخی دا گزاری پا ما بانی دی نو زن دا پلیتی لري که کنا مخوین دا چی سپین شی نو تا تا پسی بنده دردی دا هدف مقررول معلومول ضروری دی دا قرآن او دا وجنا عمر سیبوی رضی اللہ تعالی عنہ من لم يعرف الجاہلیہ جو توک جاہلیت نپی جنی اور اپ اسلام کے غرشے دے ينقض عرى الاسلام عروة عروة ينقض عرى الاسلام عروة عروة من نشأ في الجاهلية من نشأ في الإسلام ولم يعرف الجاهلية دا اسلام یو کڑی ماتی یو حکم یو عقیدہ ختمی سوک نشأ في الإسلام مسلمان غرش مسلمانات کی غرش ولم يعرف الجاهلية جاہلیت نہ پیجنی اگر غلط عملونا چمخ کی کیدا غلط عقیدہ اگر نہ پیجنی نو چې نہ پیجنی اسلام کی غرشے دی نو دا مخنه چې اگر زور جاہلیت راشي دی ولغی په پلیتای نه پوا په نقصان به نه پوا او په دې باندې پوا چې قران هغه تصویر دی نو دغه هغه عمل شروع کی هغه بدعت بکئی هغه شرکی عمل بکئی په باندې به نه پوا نو یو کله ختم کړ بل ختم کړ بل ختم کړ بل ختم کړ مثال ویم دی کلی کې اوس دایره د اسقاط څوک نه پیژني چې دا صحیح جنازه پسې کې ناشتل نه پیژني چې جنازه په سره کې نه چلا جنازه شو کومه خبر وای دا کار دی کنه نکینی بیا سره دا نه پیژني دروپو ګرځول یا سره د ګوړې په پلو ته شي ګرځول دا تل نه پیژني چې دا څه شی دی دا څه بلا ولی تقریبا د دې شو کارونه چې پیدا دي نو دا وخت دا کار نه شي او سره په ګیرو کې سپین لګي خدا وخت دا کار نه شي دا کسی نه شي نو چې نشي نو سره تصور دا ونه شي داسي دا خو په دې پیږي چې په خوا دې کلی کې دا کار کېده دا طریقه وکړه هغه و چې خدای دا په کیمنه نو اوس که قرآن او حدیث هغه طرف ته ګرځي په خپل بابا غږی باندې لګي او چې هغه دې نه خبر چې دا ناروا دي او کاروا دي اسلام کې غړ شي دي هغه بل دې کیولیدو چې مړی پسې د جنازې نه پسو دعا وکړه نو دې کوم په دې کسب شروع کیږي دا یو ښکار دی ګوره مړی ته دعا وکړه دا څه یو عمل نه د دې په پریته غنه دی پوها نو چې نه پوها نو هغه چې دا عمل نه هغه شروع کیږي قوت الاسلام عروه یو کړه ختمه کړه بیا چې وی چې لول مليان ناس یې پګړی ووري دي برکاتيان خلک دي چې پرشتي تي نه شرمېږي
داس مبارک خرج ملائکی تینو شربی او اناستی کرتا تا کیا والله روپی راوړي دا غوډه سو ګورځي دا ولې ګره دا ډیریږي مړي د ثواب رسي وای بچا دا خو کار دی مثلا زموږ د مولا خدا قسم نه کړی تاسو پورې دا یو کار دی نو هغه بل کړی د اسلام ماته کی بل بل شروع کی پلان کیږي چې د شکار مولیدو ډیر په عزت باندې مول ډیر پزرونوالو وساتای قدمونه شمارل نه تاسو نه پیژني چې قدمونه مړي شماري روز خو چې جنازه تیار شو جنازه تیار ده خلک په مخه کی وای یو شي ته ورسي نو کاغه یو ځای کې ولې چې استاد ته आवाज وکړي چې جنازه تیار ده استاد راشي راوچت کې استاد وګړي د شکړې ته پټکې په دی وګو ټولې سپاده ولاړو ته په لوی احترام باندې الکه وي تشمارا زارو ونشواري نو دا چر شروع کی دا قسم به ورته تشمارا اتیا پورا شو اتشل قدمونه پورا شي دی اوس زای وای مردار په مخه کې په مخه کې قبرستان ته شي بیا کمزور زما ونه سره رسول هم نشي نو هغه چې دا چیزونه وویني چې دا کار کې دا وړي کې دې کې ډېر لوی ثواب دی او دې کې هم لوی ثواب دی چې دوه په کوم ثواب دی زموږ د مولا خو موږ کړه کارم کنه خوله دا هغه دا شروع کی غوړه بل کړه نو بل ورو ویني چې په قبر باندې خلاف پروت دی جنډي په ضروري دي ادا قبر ادا علاقه چې دا مزار چې توي دا سور شین ځو خو ښکاری کې دلیل نه پاتې کې په څلور ورو راولي دا زمونږ په دیوان هملیان نه پریدي راځي چې دا کسب شروع کو اور بل کار نه ولا په دې نه پوه چې دا اعمال د کفر او د بيدیني وو خلق کول قرآن دا په زړه راغلو نو دته هغه نه دی معلوم جاهلیت څه نه دی معلوم رنګ ته د خولي کار شو د خاصه کار شو په اوته عمل نو شروع کی قبل ته دعوت نشو کړو په خپل به کې وی دا حکومت لري اول جاهلیت په جندل غواړي جاهلیت سمانا د ناپوهي مسلمانی د ناپوهي د وخت د بيدینه د وخت اسلامو کلمه خلق ویلا منځونو روجي خیراتونو حجونو پکېتا خا اخلاقو لوس پالو د غریب مرستا دا ډېر کمالونه پکې ته خو سره دا نه اسلام چې هغه جاهلیت نه پوهه زمانه غي اسلام هغه کول په دې معنا باندې نبی علیہ السلام صحابیو منځو کو واپس شو سلام کو چوت نو سلام کو نبی علیہ السلام وی کیجیا انک لم تصلی بیا راشه منځو کته خو نه هغه بیاو کو دویم ځل بیاو کو پدریم ځل بیاو کو بعضی په دویم ځل باندې جوکو یا رسول الله ما ته وخه ما له چل راځي ما خدا غلطه کړل هغه چې کوم ذکر راځي دې دین وی ریته موزوی دا د جاهلیت هغه موزونه پوهه ریته موزوی پیغمبر اسلام ته مونږ نه کړل نو موزي په بیاو کو نو دا په جندل وایي چې مخکې مونږ او د جاهلیت زمانه حج د جاهلیت زمانه خیرات د جاهلیت هغه روجو د جاهلیت هغه قربانی د جاهلیت هغه دا شانته زکات خیرات د جاهلیت هغه دعا د جاهلیت هغه مې په څیر د جاهلیت هغه همدردی مواسات او غمخواری او غمزه په قرآن سره د جاهلیت هغه د جاهلیت او د اسلام په هغه کې فرق معلومول غواړي دا دې معلومیږي چې جاهلیت او پیژنې تیار نه پیژنې زرنا به څه فرق ولګي درون نه تاسو ته تیار څه شي دي ارنا څه شي دي ابو خلق وي تیار هغه ته پته نشته نو تیار زرنا نه پیژندې کی ارنا با د تیاری نه پیژندې کی انما تعرف الاشياء تعرف باضدادها فزد پیژندې کی قرآن وی ومن كل شيء خلقنا زوجين هر شی میں جوڑی پیدا کرے دي او نوبل پیژنې غلبل نوبل پیژنې داینا او زنانا اجرا دي خنسا مشکل چې نور سره رابط نه په خوشو کوټه کې راټ کړی دی هغه پیژنې چې زنانا څه شی او نارینه څه ازو په کې پر په څوانه دي هغه پیژنې چې معاشره کې غشینو د بل په اوریدو باندې تقلیدن به وي چې پر خدای دې پکې تا او چې ځان نه راټ کړی او خوشي غار کې بیا تاسو کا نه پیژنې هغه ته پته نه لګي نو ازداد ضروري دي مخلوق او خالق ازداد دي خالق پیژنې مخلوق به پیژنې د مخلوق مقام پیژنې د خالق به پیژنې نو جاهلیت د کول جاهلیت پیژندل
دا د ضروري له ضروري دي نو دا خبره صحه ده چې قران خبري کوي نو د چا سره کوي چې خبري سره کوي چا سره داغو عقاید څو داغو اعمال څو داغه پته لګول غواړي دا ضروري ده اهم خبره دا په لارې د ذکر د قران کې په ورکه واصل بیوت من ابوابها دا باب ذکر غواړي چې څه غلطي کوي خلک یې کړی دي هغه وجه سره هغه دا ورنه ذکرې په ورته ته قران نه ذکرې د چې نه ذکرې لکه دا کار به راته نه کو او ماته دلیل وخا د نقول دلیل ماته وخا د نقول دلیل نه دلیل د قولی چې قول ته زې کوم نو ته دلیل بسي د نقول دلیل نشته د نقول دلیل سره لا اله الا الله محمد رسول الله الله ولی کہ محمد ولی صلی الله علیه وسلم الله ولی کہ پیغمبر اسلام کړی دي دا وخا بس دا دلیل دی کنه زه ذکر نشي چې دا ونه دي کړی الله دې ویلي پیغمبر دې کړی اصحابانو مجتهدین دې کړی دلیل دا دی ته ماته دلیل وخا دا ولی خطا کړل لاره خطا کړل نو دا هم خبر ده ان شاء الله سار نو ودا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. سورة آل عمران آیت نمبر یوصل دا زینمونو چه دوش پیتا که دریش پیتا آیت تے دا اللہ دی کتاب دا قرآن دا ذکر طریقہ یا دا غی اصول یا لار او ور د هر کتاب د زکولو خپل څه اندازي او خپل څه طریقې د الله ټول کتابونه او خاص قرآن عظیم د دې د زکولو طریقه لار صدا نو ما مخکې وی چې پاغه طریقې نو فائدې پاغه طریقه کني نو فائدہ نه یا ډېر کمای کړهو زیاتی او فائدہ کمای نو پاغه کی بنیادی طریقه اولا دا پیژندل چې قرآن عظیم چې سوی ردی د مخ حالات سو الجاهلیه د جاهلیت په جندل او دغه قول دغه خبره باندې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ قول ما پیش کړو چې هغه وی ينقض الاسلام عروه عروه من نشأ في الاسلام ولم يعرف الجاهلیه د اسلام یو حکم یو کړي به ماته ختمي با څوک چې اسلام کې لوی شوی دی هغه جاهلیت نه پیژندلې دا حالت ته نه معلوم چې خلکو با دیو څاروي ګړي بيزي یا اوخ ورشو ته پتلو باندې مړی کول مرګونه به کول ناغو پدی سپوشی کنتم اعداء فالف بین قلوبکم دا پتاوتا نلگی چی دا سنگ یو بل دشمنانو ادی یو جنگ سمیر ابن حر دا غسر پا معمولی خبر جنگن خطیو اشپک شلکار را یو جنگ چلی دا مدینه منوره کی
انصارو کی دیون کا پاولاد کی اوس او خزرج کی نو چې دا حال ته نی معلوم ناغه د قرآن د دې آیت په مطلب څه پوښ بیا دا ته نی معلوم چې خپل اولاد وای جنکای به ژوندې خخولي چا به په چاړي حلال کړی ومنهم من يغرقه چا به دریاب ته ورغولي او ژوندې به ډوبې کړی ومنهم او ځنی څوکاغو يرميها من شاهق جبل چې هغه به د نور غر نه ورغولي ټوټه ټوټه بشوي هغه به د دین څه خبري چې دوی انسانیت نو شفا حفرة من النار دا پته ته نه لګي او د دې آیت مطلب باندې څه پوښي والعادیات ضبحا فالموريات قدحا چې یو بل باندې به هیڅ به حمله کولی او په مخه وشو یو کله به لتاړ کو نو د مخ کی حالت معلومول غواړي په دې بنیاد ماوي چې دا معلومول غواړي چې قرآن عظیم د چا سره خبرې کوي مخاطبه د چا سره کوي نو چې دا چاو پیژنو نو بیا دا غو اخلاق عادات عقاید او اعمال دینی او سیاسی دا بیا پیژندل غواړي او دا غیر لپاره د تاریخ ګړی پانی لټول غواړي د جاهلیت او د خلقو د معاشرت احوال معلومول غواړي نو ډیرو عالمانو دا کار کړی دی مستقل کتابونه پرې لیکلي دي ابن العلوسی بلوغ العرب فی احوال العرب کتاب لیکلی دی او پاکستان کې نه پیدا کیږي نه پیدا شوی دی چا څخه مخکنی به اوس ما اردن ته سړی دی بشام نه ټلیفون کړو کتاب راوړه د جاهلیت احوال لیکلي چې خلکو وسکول زمون د تفسیر عالمانو او د تاریخ هم لیکلي خو د کاراو سره قتل غواړي سړی به مړ شو ښځه به یې وه نو مشر زوی به په هغې باندې څادر وغورځو پیدا به زمایي مایره مور نو هغه به یې ښځه کړه د هغې به کوشش دا و چې زه د ده نه خلاصه وې نو د دغه غم په دې ګڼه کې به هغه لر بر کېده او د کوره به ووته خو هغه به مو کتله او څادر به یې پرې واچو چې دا زما ښځه ده نو سباک پروا نه نو حرمت علیکم امهاتهم نو به څه پته ولګي چې دا حالتو ته نه معلوم خویندې به دوه په یو نکاح واغستې راجمع به یې کړې نو تحریم د اخواتو پته به ورته څه ولګي دې له زور تاریخ لټول غواړي او زغره حالات نو اله سړي ته د اسلام قدر معلوم شه د قرآن فهم راشي خو د دې نه مخکې چې زه قرآن چا سره خبرې کوي دا بیان کم نو د دې نه مخکې دا خبره بنیادي کوم لکه چې اوس مې آیات ولوست ځینې خبرې داسې دي د ګناه دي او که د نیکۍ دي او د بیر دي دا د آدم علیه السلام نه خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پوری مشترکی د تمام ادیانو دینو فرق پکې تا کراغله نو په کیفیت کې راغله د طریقه کې اصل حکم په غیو انداز باندې چلیدل دي دا خبرې ډېرې دي او قرآن او حدیث بیان کړی دي چې پاغه کیو حق د الله رب العالمین دی الله نعبد الا الله
او دا په دې عنوان ذکر کړی دی چې دا زما او تاسو شریکه خبره ده. تعالوا الى کلمه سواء بیننا و بینکم. کلمین مراد دین او د کلمین مراد عقیده، د کلمین مراد مسئله. یو خبره چې زما او تاسو مېن کې شریکه ده، زما یوازې نه ده بلکې شریکه ده زمونږه. د آدم علیه السلام راسي چې خلافت د زمکې د آدم علیه السلام په ذمه کړی شوی دی، نو دا نه دا مخکې هم وه خو د دې ابتدا نه وي. هغې کې نه تورات بل څه ویل دي، نه انجیل، نه قرآن، نه نور صحیفو. دا د تمام انبیاء مشترکه ده. کومه خبره ده دا الله حق الله لوایل دا تمام ادیانو کې شته. سورۃ مریم، الانبیاء، نور سورتون کې دا مسله ذکر کړي وان هذه امتکم امه واحده وانا ربکم فاعبدون. ستاسو د ټولو انبیاء دین یو دی، امتکم دینکم امتا واحده دین واحد، پس زبان دی یو دی. انا ربکم فاعبدون، زستاسو قانون سازم، ستاسو ربم مدبرم اسمون کیم. نو بس یو زما حکم ممانئی، زما د حکم مقابله کې وربل چا حکم نه. نو دا شریکه ده د ټول انبیاء. حدیث کې راځي منګه معاشر الانبیاء منګ ابناء علات، منګ د یو پلار اولادی، پلارم یو دی من دیم جدا جدا دی. مطلب سره عقیده د ټول یو، عملونو کې اختلاف شته. موږ د موسی علیہ السلام دین کې او موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دین کې یو شان ندي. موږ ټولو کې دي كانت الصلاة في الادیان كلها. امام الهند شاه ولی الله رحمه الله تعالی حجت الله کی نشاپوری ہوئی كانت الصلاة والصيام في الادیان كلها. موز روجہ پا تمام دینوں نے کیوں یو دین تی خالی نہیں تیر شے. عبادات کو اخلاق ہو خداغی تفصیلاتو کی فرق ہو، اصول د ټول یو. مطلب داو چې حق د الله رب العالمین د تمام ادیانو مشترک هر پیغمبر بیان کړی دی. او قرآن هم دا خبر ذکر کړي تمام انبیاء ته وحی کړی و ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. اعبدوا الله حکم دی الله من ربل ځان بچ کې هر نه فرمان خبر منو. هر پیغمبر دا आवाज کړی هم دا خبره ده چې رسول الله السلام وی افضل ما قلت انا والنبيون من قبلي لا اله الا الله. غورت کې چې ما زمانه مخکې پیغمبرانو ویل دي هغه لا اله الا الله کلمه ده. روسوس چې سره پیغمبر تل کی آدم دی علیہ السلام، که ادریس دی، که شیش دی، که نوح دی، هود دی، صالح دی، ابراہیم دی، لوط دی، اسحاق دی، یعقوب دی علیہم السلام تر خاتم النبیین پوری. نو دا ټول د لا اله الا الله شارحین دي. هر پیغمبر خپل دور کې دا غي شرح کړی دا د خپل قوم په جوابانه دا اول په کولو لپاره. دا مسله د ټول شریک او حق د الله. حدیث کی دا ابو داود
ترمذی او نسائی کې دو مليان روانو ناغه یو بل ته وی اذهب بنا الى هذا النبي زچ دی پیغمبر لاله شو ناغه ته وی مویا لا تقل نبی مویا تا لو سمعك لكانت له 4 اعين کووري جدي ملامت پیغمبر ویلی دی نو دې خوشاله نه څلور سترګې شي ته نبی علیہ السلام راغلو ته پوس کوي وای کای الآیات التسع وتشه دي نو رسول الله السلام بیان شروع کو نه یا خبر بیان کړي چې هغه د تمام وادیانو مشترکی اوله بیان کړ حق الله دا الله سره به هیڅ شریک وي دویمه بیان کړه لا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق دا شرطونه مسلې نو چې نه بیان کړي نو اخر کې وای وعليكم خاصه اليهود الله تعالی فی الصبت تاسو له یوازې دا حکم نه چې خالی پرد کې عبادت کوئ زیاته باندې کوئ نو دا مخکې نه په تمام وادیانو کې شته الآیات التسع دا آدم علیه السلام نه راوخ تر اوسه پورې تر قیامت پورې قرآن دا حواله زی په ځای باندې ذکر کړی دا نه حق دا الله سورہ بنی اسرائیل کې وایي نوح علیہ السلام وی کان عبدا شکورا نو دا خبر ذکر کی اللہ تتخذو من دونی وکیلا موسیٰ تمیلو علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام کتاب کی میلو لا تتخذو من دونی وکیلا معنی صدا لا الہ الا اللہ ذموار دا خیر و شر واقدار دا عزت و ذلت د صحت او سقم د دولت مندي او د غریبۍ سوا د الله نه بل څوک ذمہوار نه غواړي بل چا سره شي نشته یو الله دی لا تتخذوا من دوني وكيلا معنا سو لا اله الا الله قران د تورات حواله ورکړی دا د موسی عليه السلام حواله ورکړی دا دغه شان ته قران دا ذکر کوي ام لم ينبأ بما صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى سورة النجم کی ہوئی د ابراهيم له صحیح پته ورنشي علیه السلام د موسی علیه السلام د کتابونو پته ورنشي چې دا خبره پاره کې ویل شو کومه خبره دا اللہ تزرو وازرتن وزر اخرى نشو چطولے پان بوج یو بوجو چطون کے دبل نپلار دزوی نزوی دپلار ن اولاد دخپل پلار مور نپلار مور دخپل اولاد دا پا خپل سر دے خپل پیٹے بوچتی او دا خواهی کیوں میرے شو دا قانون قرآن ذکر کرے نبی علیہ السلام نے سرے راگے ویدا دی سرے ویدا می زوی دے حقا کرز زوی می دے پیغمبر علیہ السلام ہوئی لا یجنی علیک دے چس گناہ کی پتا نہ دے تجس کے پتا نہ دے یعنی سبب شے ولا نہیں دے پخپل سر سکی پتا نہیں سابی کتو پخپل سر سکے نو دے تو نہیں سابی پختانوی کنا وی خرطا چاہل مبارک شو زوی دیو شو وی مبارکی ناخلم خپل بار بوڑی اخپل بوڑم خپل بار بوڑی اخپل بوڑی پلار بخپل باروڑی اولاد بخپل باروڑی قیامت مسئلہ دا دا پختانو متلونا دا عربانو خود پختو دا خبرکم دا پختانو متلونا تقریبا طول دا قرآن و حدیث متن جوڑ دی خو چی پی نپیگی نو جو ندی جوڑنو چی پی نپیگی نو نپیگی وی خوال الخری دا نوال ساری نشتی نو حدیث تے کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قول الحق و الا فسکت
خویل خدی صحیح وایا لیگی آیا او که صحیح نشویلے نو بیا چی صحیح نشویلے نو دا بدو نویل خدی کنا دا نویل سارے بیا نشتے و الا فسکن چی صحیح نشویلے چپ خوکی نا کنا که صحیح نوی جائز مباح خبری کئی نو بیا پیتا تا فائدہ نرا رسی نو سل وقت آئے کئی پی بیا داغینا چپ خی دی طریقه بانی نور وی پختانوی د خپل صادق سره پیوږدې کا قرآن هم دا ذکر کوي لا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط لاس دې ډېر مو غواړه کنه چې د صادق نه خپې نوزي لاس دې نوزي د صادق مناسب معنا صدا اسراف مکوا تقتیر مکوا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا كان بين ذلك قواما دا منزل ټینګه دا سنور مثالونه نو قرآن دا مسئله ذکر کړي لا تزر وازرة وزر أخرى نه په عقیده او په عمل کې خو شرط دا دی چې دې به کې سبب نه ګرځیدلې سبب شو په خپل ځان په سره واسطه دا د تمام ادیانو شریکه خبره ده دا شانت دا تمام ادیانو شریکه خبره ده سورۃ الاعلى اخر کې وایي ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى دا خبره چې ته قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى کامیاب دیا غطوک تزکا چپا کے کذان پاقید و عمل وذکر اسم ربی یاد کی نم دا اللہ نبل ایک کیوں دا اللہ نم یاد کی فصلنا بیا تعظیمو کی دا اللہ پا خلوم و پا وجود باریم پا تعظیمون و عدبون کی مز انتہائی تعظیم و عدب دے دا خلی دے دا وجود دے پا پاک ضرور کی پاک تنا پاک ازمکا باندے او مخ پا قبلہ باندے نو دا خبری ستاسو دا دین یوازی ندی ادا دے سرا دنیا رستو کی دا دین مقابلہ کی دا دین مقابلہ کی دنیا رستو کی نو دا خبرہ دا دا کامیابی دا تاس پہ یوازی نیم ان هذا لفی صحف الاولا دا پا مخکنو کتابونو کیو خاص بیا صحف ابراہیم و موسیٰ کتابنا دے ابراہیم و موسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام نم ذکر خاص کئی کہ رسول علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام و داغن رستو چکم قانون مقرر ناغی دے تکمیل لپار راغل لے قانون دے تورات پنم دنیا تراغل لے تورات موسیٰ علیہ السلام اللہ ورکڑو موسیٰ علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام نسو کی دے پا دیو جبان دے شپاگم نسیر داغا موسیٰ دا عمران زوے عمران دا یسحر دا قاحس دا لاوا دا یعقوب دا اسحاق دا ابراہیم علیہ الصلوات و تسلیمات زوے دے آغا قانون تکمیل لدار آغل دے قرآن دا دیو جنا حوالت تورات ورکی چکر رسول اللہ السلام مانی اعتراض کرو چه تو ازا حنیفم ملت دا ابراہیم با نیم و غمنم دا تا خطاوائی پا ملت دا ابراہیم کی اوخ او پی وخ دا اوخ او پی دا اوخ دا حرامو او تی روا گانی نو قرآن چه جواب ذکر کرده نو حوالے دا تورات ورکر دا کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل على نفسه من قبل ان تنزل التورات دا تورات دراتلو نمخ یعقوب من کری دین کی نو سورت علی عمران صلورم سپارہ دویم قدر میت صلورمی سپاری قل فاتو بالتورات فاتلوها ان کنتم صادقین
اوسم تورات راوړی نو وایي که د حرمت پکې د غوښې د پړو نشته حواله دغه کتاب ورکړي. په دې معنا باندې قرآن د هغې د تکمیل لپاره راغلی نو دین مکمل شو. د تکمیل د قرآن د دین سماوي اوله پوړی مشروعیت د جهاد دی. قوانین خو پخوا و مشروعیت د جهاد مشروعیت ولی وکړو په دې وجه باندې جهاد مشروع کو بلکې فرض مقرر کو چې د تورات د راتلو نه مخکې چې څه قومونه دنیا کې تیر شوي دي د پیغمبر خلاف کړی دی الله په آسماني عذاب تباه کړي دي. په چا چغه وختلی شوې ده، چا باندې کاڼي ورولی شوي دي، چا باندې هوا، چا باندې مرګ چپه کړی شوی، څوک په دریاب منډلی شوي دي، ډوب کړی شوي دي لکه فرعون او فرعونیان. نو سماوي عذابونه پرې راغلي دي. د تورات د راتلو نه پس یعنی د موسی علیه السلام د پیغمبرۍ ژوند د نیمایي نه پس 40 کاله خو هغه هلته تېر کړو مصر کې د مصریانو سره فرعونیانو سره. د دغې نه پس چې حکم د هجرتو شو، هجرت مقدمه و د فرض کولو د جهاد. رسول علیه السلام چې هجرت نو کړی نو جهاد نو. چې 14 کال باندې هجرت وکړو د کور نه ووت. د مکې د ښار نه بهر شوی قدرې و چې اجازه راغله اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله على نصرهم لقدیر. اجازه وشوه جهاد. دا په دغه شپه باندې نو چې مدینې ته کله ورسېد نو بیا حکم وکړو قاتلوهم اوس سره جنګېږئ. الذین یقاتلونکم قاتلوا الذین یقاتلونکم جنګېږئ دا سره چې تاسو سره جنګېږي څه قیود سره جهاد فرض کو. هجرت پیش خیمه ده او هجرت اولنې قدم دی جهاد طرف ته. موسی علیہ السلام چې هجرت وکړو نو جهاد په الله مقرر کړ او حکم ورته وکړو. موسی علیہ السلام ته قوم ته دی وویل ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين. دې پاکي خاور راشي سستيږئ مو په شامل د جهاد نه. نو موسی علیہ السلام د ژوند دویمه نیمایي کې تورات راغی او تورات کې قانون د قتال فی سبیل الله راغی، جهاد راغی. دا پرون موضوع کنا چې د دین بنیاد کتاب د الله، قانون مقرر کړی د الله. د دې قانون شرع د هر چا کار نه دی. د شرح الله خپل طرف نه معلم استاد مقرری نو دا هغه په ذریعه رالیږي. نو معلم ضروری دی. معلم لا متعلم پکار دی چې متعلم نه نو چاته به خي. چې متعلمي کتابي معلمي متعلمي نو چې زه نشته نو چرته به خي. نو دل زه پکار دی. هغه زه د مدرسې په نومي کې، هغه زه د جمعات په نومي، هغه زه د درسګاه په نومي، هغه زه اسی او کمرې کوټې په نومي، خو چې معلومي زه دغه دی نو خلک به ورته راوځي کېږي. ځکه ماوي چې په مصر کې جماعتونه بند کړ نو موسی او هارون ته علیهم السلام ته الله امر کوي تبوأ لقومكما بمصر بیوتا وجعلوا بیوتکم قبلة. مصر کې په مختلفو ځایونو کې ځایونه مقرر کړي، کوټې مقرر کړي، کورونه، کمرې د الله د دین د دعوت او د تبلیغ او د تعلیم او تعلم لپاره. وجعلوا بیوتکم قبلة، نوم دی په مدرسې نه، نوم دی په جمعات نه، خو هغه داسې معظم ځای لکه قبله کعبه. حدیث کې راځي څنګه چې موږ ته د شپې ستوري ځلیږي او موږ غینو، په هغه ځلېدو کې فرق دی. یا د ورځې سپوږمۍ انوري نو پاس دنیا کې نو څه شی موږ نینو چې عرش دی، کرسۍ ده، لوح دی او بل څه شی جنتونه دي او دا څه پته نه لګي.
استوري چې څومره ذلیږي د هغې په مناسب. نو دا شانته دا دنیا هم دا یو کوره دی او پانډوس دا هم دی، په دې باندې هم آبادي شته. دا دنیا بره ټوله تیاره ده، نه لیدلی کېږي، لکه اسمان کې چې موږ ته شی نه نو دا شانته د دې دنیا بره ته شی نه لیدلی کېږي، بې د هغه ځایونو نه چې په هغې کې د الله د دین اواز اوچتېږي، جومات، مدرسه، د قرآن و حدیث درسگاه، اگر که هغه سفر جوړ دی یا هغه د خاورو جوړ دی، خدا پاس ځلیږي، فرشتې دا یې دي لکه چې موږ وینو نور دی سپوږمۍ ده او دا دي، فرشتې دا هم چې د الله د یادو ځای دی، یا جومات دی یا مدرسه دی یا بل څه خو د الله د یادو ځای دی. څنګه چې په هغه رڼاګانو کې فرق دی، نو دا شانته د دې د ځایونو په رڼاګانو کې بره فرق دی. څومره زیات درس پکې کېږي، څومره زیات د دین کار پکې کېږي، څومره زیات د الله عبادت او تعظیم پکې کېږي، هغه زیات ځلیږي لکه د نور، د هغې نه کم دی هغه لکه د سپوږمۍ، د هغې نه کم لکه نور ستوري، ډېر کم دی هغه معمولي ستوری چې په نظر باندې سړي ته راځي دا ښکارېږي. دا ځایونه الله ته معظم دي. حدیث کې دا هم راځي، پیغمبر علیه السلام وایي شر البقاع اسواقها، د دنیا په مخ ناکار او بدتر ځایونه خرڅون ځایونه دي، مارکیټونه، دکانونه وټۍ. خیر البقاع مساجدها، غوره ټوکړې د ځمکې په مخ باندې جوماتونه دي، د الله د یاد ځایونه دي چې د الله یاد پکې دي. د غوروالي وجه دا ده اگر که هغه په پرخه جوړ دی، کاچه جوړ دی، خو د غوروالي وجه ده چې په هغې کې د الله یاد کېږي. نو څلورم نمبر باندې بیا ماوی مرکز د بیان، مرکز د تعلیم، پارنم چې یادېږي دا څلورو شو: کتاب، معلم، متعلم، مقام د تعلم. نو پنځم نمبر د دې دشمنی ټوله دنیا کوي، نو بیا ولا محافظ پکار دی. محافظ څه دی؟ اسلحه، جهاد. جهاد دی ولا په دې معنی ذکر کړی دي لفسدت الارض لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض، عالم برباد شي. جهاد ته ذکر حدیث کې ذروة السنام ویل دي، ذروة السنام الجهاد فی سبیل الله. د اسلام سر چې ټول اسلام حفاظت تی نه کیږي هغه جهاد فی سبیل الله دی. نو چې کله دا شو نو په دې معنا باندې د دې د حفاظت لپاره جهاد پکار. نو هجرت نه پس موسی علیه السلام باندې قوم باندې جهاد کېو. جهاد سره د قوم عزت راځي. نو آسمانی عذاب الله بند کړ. ولقد آتینا موسی الكتاب من بعد ما اهلكنا القرون الاولى بصائر. سورۃ قصص دویمه نیمه چې شروع کیږي نو هغه کې آیت دا ذکر کړي وی موسی علیه کتاب ورکو پس هغه نه چې مخکانه پیړۍ می تباہ کړی وي. اهلكنا القرون الاولى مخکانه می تباہ کړی. عالمان د تفسیر وی، عالمان د تاریخ وی چې موسی علیہ السلام نه الله کتاب ورکو نو دا غینه پس په دنیا باندې په قوم باندې عمومي عذاب سماوي الله منع کړی دی نه راغلی. یو خو په کلی راشي، په تزیه باندې راشي، په یو تن راشي، په شلو تن راشي، عام قوم باندې عذاب آسمانی غیبی چې ټول قوم په یو ځل ختم کی دا الله بند کړی دی. ولې منع کو؟ جهاد مقرر کړه نو استان لاسمات دي زړه ته ته وایي په خپل راس باندې کفر به هم ختم شي، کفر به مرغوب شي، ور خطاب شي، نو بیا به کفر نه کوي، نو استاد هم زو سور شي بیگانه. نو جهاد په دې معنی مقرر کړي. نو قران د دې وجنه حواله د تورات شریف ور کوي چې تورات سره د تکمیل دویمه درجات چې هغه د حفاظت او د قتال او هغه الله. نو قرآن دا دینه پورته نورم تکمیل کو. هغه سو کو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی قرآن داوی الجهاد ماض الى یوم القیامه. جهاد به تر قیامت کله چې جهاد پر خو دین به ختمي، مسلمان به ذلیل کیږي. نبی علیہ السلام وی
ابو بکر صدیق اول خطبه کې ویلو ما ترک قوم الجهاد فی سبیل الله الا ظنوا یو قوم جهاد د دین د الله لپاره نه کړی لیکن ذلیل کیږي بیا چې پرې خو نو ذلیل شي ځکه قرآن تکمیل کوي نو قرآن هم دا ذکر کړو ترسو پوری بجنگیږي وي حتا تضع الحرب اوزارها سورہ محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم آیت دارا رسے دا جہاد مسئلہ کی حتی تضع الحرب اوزارها جنگی گئے اسر تاغی چی جنگ والا خپل دا جنگ سامان کی دی صلح یا مسلمان شیع صلحو کی اما مسلم او مسالم یا با مسلمی مردون کے یا با مسالمی دا سرا لار با دا تپریدی نو پستا جو اصلا کہ ترا وقت پر با جنگی گی نو دا نشوی تر قیامت با جنگی گی مطلب داو نو تکمیلیو کو دا مسئلی تکمیلیو کو نبی علیہ السلام پا دے قول قلبانی بعثتو بالسیف بین یدی الساعة حتی یعبد اللہ وحده د توری سره د وسلې سره د جنگ سره لګل شم تراغی چې دیو الله حکم منل شروع شي دنیا کې قانون د بل چا حکم د بل چون نه او شو د نبی رسول الله دن کې دا فیصله پوره شوې ده نه ده پوره شي دا د امت فریضه پاتې ده اوس زجب کم کار لګل شم وي چې ما په خپل جون کې څوک حکم وکړو دا نور امت تاسو ته پاتې ده ائتموا بي وليأتم بكم من خلفكم